څه کیسه خو د روانه په دې ښار کې هر سړی تنګ دی له ځانه په دې ښار کې پښتانه د یو بل وینې سکي لګیا دي زندګي د بلا ګرانه په دې ښار کې پښتانه د یو بل وینې سکي لګیا دي زندګي د بلا ګرانه په دې ښار کې هر ورځ مو تندرونه میلمانه وي راپریوزي بې بارانه په دې ښار کې هر ورځ مو تندرونه میلمانه وي راپریوزي بې بارانه په دې ښار کې د بارونو په ترخو باندې به پوه شي سالار صاحب د بارو نه یو خو اوزګار هم نه یو که د ښار نه یو خو کفار هم نه یو که هوښیار نه یو خو اوزګار هم نه یو که د ښار نه یو خو کفار هم نه یو دې پښتنو ته دومره سپک مه ګورئ که د کار نه یو خو غدار هم نه یو اول خو محبوب جان ته د کتاب چاپ کولو مبارکي ووایم او بیا مې زړه غواړي چې یو 15 غزلې درته ووایم ځکه چې کم سړی هم راپاسي یاره ورته وایي یو کلام ووایه یو کلام ووایه هر سړی راپاسي څلور او څلور کلامونه وایي شعرونه درته وایم چې څه کیسه خو د روانه په دې ښار کې هر سړی تنګ دی له ځانه په دې ښار کې څه کیسه خو د روانه په دې ښار کې هر سړی تنګ دی له ځانه په دې ښار کې پښتانه د یو بل وینې سکي لګیا دي زندګي د بلا ګرانه په دې ښار کې پښتانه د یو بل وینې سکي لګیا دي زندګي د بلا ګرانه په دې ښار کې هر ورځ مو تندرونه میلمانه وي راپریوزي بې بارانه په دې ښار کې هر ورځ مو تندرونه میلمانه وي راپریوزي بې بارانه په دې ښار کې د بارودو په ترخو باندې به پوه شي سالار صاحب د بارودو په ترخو باندې به پوه شي لږ ایثار شه حکمرانه په دې ښار کې او غزل درته وایم چې څومره ساده او څومره نره زندګي تېروي دا بعضې خلک بې هنره زندګي تېروي څومره ساده او څومره نره زندګي تېروي دا بعضې خلک بې هنره زندګي تېروي مونږ غریبۍ کمبخت داسې راګیر کړي یو چې بچي مې خدای به بې سادره زندګي تېروي مننه مونږ غریبۍ کمبخت داسې راګیر کړي یو چې بچي مې خدای به بې سادره زندګي تېروي کامران خټک ته دا شعر ډالی وي چې خلکو مزې وکړې او مونږ غم او ویرو خوړو خلکو مزې وکړې او مونږ غم او ویرو خوړو جانان ته ګوره څومره غوره زندګي تېروي او خاموش صاحب تاسو ته دا شعر ډالی وي چې بلا بدنام یادېږي ژبه د پښتو چې وایي بلا بدنام یادېږي ژبه د پښتو چې وایي هغه که لره او که بره زندګي تېروي او نجیمه هله خپل منزل ته رسېدلي وي څوک نجیمه هله خپل منزل ته رسېدلي وي څوک چې بې داوره بې بستره زندګي تېروي مننه